اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. منگا د دې تیرو یو کم دیر شروع زونه لګیا یو. منگا د ضلع چارسدې سره تعلق ساتو، شابړه یو کلی ری وسره خوا کی. هغې ته چې نن سبا کم مصیبت دی نو هغه مخامخ هم داسې وګورئ تاسو دا کسان څه کوي. لکه دا خو حکومتي چارواکو له پکار دي، د حکومت خلکو له پکار دي. لکه موږ غنم ریبو که سیند بند کړو، داسې خو نه کېږي که نه. موږ زمیندارې وکړو که سیندونه بند کړو، غنم په اوبو کې هم ریبو موږ، خو کم سے کم چې د اوبو خو راپسې بند وي د دې اوسه پورې په دې 29 ورځه کې چا تپوس ونه کړو. آخر موږ انسانان یو، یار داسې خو نه ده که نه. تاسو الله نه نه یارېږئ، الله نه ویارېږئ. دې قوم ته وګورئ، د دې باندې الله تپوس کوي. موږ کلیمه وایو، ټول وایو، تاسو موږ ټول کلیمه وایو. څوک چې کلیمه وایي هغه لږ ځان ته ګوري چې زه ښه کوم که بد کوم، زه چا سره انصاف کوم که نه انصافي. دا د پاټو او د دغه خبرې نه دي، دا د کلي وطن او د علاقو خبرې دي. ورته وګورئ داسې مخامخ وګورئ، دا کسان لګیا دي. دوی ټوله ورځ ځان هم مړ کړي، ځان له رزق هم پیدا کړي په سیندونو کې، په اوبو کې، په دغه کې. بیا د تپوس هم څوک نشته، داسې مخامخ لږ ونیسه. دا بری راغلی د خیالي پول نه، تاسو مخامخ وګورئ. نو چې دې ځای ته رارسېدلی دا بیا کټ ته د دې اوسه پورې چا صدقه ونه کړو. دا دې ځای کې کټ ته، هغلته کټ ته. ما بار بار ده ووي، بار بار ما ده ووي چې مهرباني وکړې، موږ له هېڅ مه راکوې. موږ ته د سیند غاړه بند کړې، موږ دنیا نه څه غوستو والا خلک نه یو. موږ خپله شکر د محنت کش خلک یو. څوک چې محنت کشي هغې چا ته بیا جت نه، خو کم سے کم دریاب خو موږ نه شو بندولی که نه. سیند خو چې بندوي حکومت پرې بندوي، موږ خو یې نه شو بندولی. والسلام.